الحمد لله وكفى والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. وقال الله عز وجل: وما أتاكم الرسول فخذوه وما نهاكم عنه فانتهوا واتقوا الله إن الله شديد العقاب. هذا سنة ذكر كول شد نبي صلى الله عليه وسلم سسابت سنة و او خلقو په هغه باندې عمل پرې ایښی دی. نو نن موږ بعضې نور هغه سنتونو ذکر کوو چې هغه د نبی صلی الله علیه وسلم سره ثابت دی او خلقو په هغې باندې عمل پرې ایښی دی. هغه سنت دا دی چې نبی صلی الله علیه وسلم موږ ته طریقه دا راښودلې ده چې موږ چپلکې څنګه په پښو کړو او څنګه وکاږو او څنګه په هغه کې موږ وګرځو. نو رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي چې کله انسان چپلکې په پښو کوي، نو اول دې رسته چپلکه په پښو کوي، او چې کاږي نو اول دې چپلکه کاږي، بیا دې رسته کاږي، او چې انسان ګرځي په چپلکو کې نو یا دې په دواړو چپلکو کې ګرځي یا دې دواړې کاږي. او دا جایز نه ده دته چې یوه چپلکه په پښو وي او بله چپلکه په لاس کې نیولې یا بله چپلکه ایستلې، یعنی یوه پښه باندې چپلکه بله پښه خالي او په هغه باندې چپلکه نه وي. نبی صلی الله علیه وسلم دا موږ ته ذکر کړی دی چې موږ چپلکه څنګه په پښو کو او څنګه وکاږو او څنګه په هغه کې وګرځو. بل سنت د نبی صلی الله علیه وسلم دا دی چې هغه د نبی صلی الله علیه وسلم سره ثابت دی او خلقو په هغه باندې عمل پرې ایښی دی، او دا هم ډیر یو عظیم سنت دی. هغه دا دی چې نبی صلی الله علیه وسلم فرمایي چې انسان به خپل جامه خپل پرتوک به د بجلکو څخه پورته ایږدي، یعنی پرتوک به د بجلکو څخه پورته وي. او دا رقم د انسان کمیس هم پر دې باندې دی چې انسان کمیس به د بجلکو څخه پورته وي، بجلکې به د انسان په کمیس کې پټې نه وي. رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي چې درې داسې کسان دي چې الله رب العالمین د هغو سره د قیامت ورځ باندې نه خبرې کوي او نه د نظر د رحمت باندې هغو ته ګوري او نه دی پاکي د ګناهونو سره. هغه درې کسان دي، یو دغه نبی صلی الله علیه وسلم هغه کس ذکر کړی دی چې المنان، چې هغه د انسان سره شو کې د انسان مدد تو کې او یا پر انسان باندې یو صدقه وکي، بیا دې د خپل صدقه او خپل خیرات په هغه باندې زباتي او په هغه باندې احسان کوي چې ما ستا سره شکړي دي. او بل هغه کس دی چې هغه در خپل پرتوګي در بجلکو لاندې ایشي، یعنی د ده پرتوک در بجلکو لاندې بل کس نبی صلی الله علیه وسلم هغه ذکر کړی دی. درېم هغه کس دی، نبی صلی الله علیه وسلم فرمایي چې هغه خپل سامان خرڅوي په قسم باندې او دې په دا قسم کې دروغجن دی. نو د دې درو کسانو سره الله رب العالمین د قیامت ورځ کې خبرې نه کوي. او بل حدیث کې راځي نبی صلی الله علیه وسلم فرمایي: ما اسفل من القابين من الازار ففي النار، چې د بجلکو سره پرتوګ لاندې وي نو دا به په اور کې وي. نو نبی صلی الله علیه وسلم د دې داسې زجر ذکر کړی دی او داسې بدوالی بیان کړی دی. او دا رقم نبی صلی الله علیه وسلم
د سنتونو سه یو دا سنت هم دی چې انسان به کمیس څنګه اغوندي، خپل کپری به انسان څنګه اغوندي، او چې انسان یې واغوندي نو انسان به څه وایي. رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي څوک چې کپری واغوندي نو هغه به دا دعا وایي: الحمد لله الذي كساني هذا الثوب ورزقنيه من غير حول مني ولا قوة. حمد وثناء لله رب العالمين لرچ پما باندې دغه جامه واغستل او ما ته را نصیب کړل، بغیر څه زما د چې الله رب العالمین پما باندې دا جامه واغستل په صحیح سلامتیا سره. او دا د نبی صلی الله علیه وسلم سنت دی او ډیر خلکو په دې باندې عمل پرې ایښی دی. بل د نبی صلی الله علیه وسلم د سنت صدا هم دی چې انسان خپل ژیره پرېږدي. دا هم د نبی صلی الله علیه وسلم د ډیرو عظیم سنتونو څخه یو سنت دی. نبی صلی الله علیه وسلم امر کړی دی په دې باندې چې انسان دی ژیره پرېږدي او بریتونه دی کټ کی کوشنی دی کې او دی د یهود سره مشابهت نه کوي، ځکه یهود چې دی هغه ژره نه پرېږدي بلکې ژره خریي. او ټول مذهب اربعه، امام ابو حنیفه رحمه الله، امام مالک رحمه الله، امام شافعی رحمه الله، امام احمد بن حنبل رحمه الله، دا څلور واره امامان دا فرمایي چې ژره خرول چې دی دا حرام دی. او په ژره خرولو کې ډېر نقصانات پراته دي، په ژره پرېښولو کې ډېر فواید پراته دي. یو د هغه فایدو صدا ده چې مخالفت د یهودو سره راځي. او انسان چې ژره پرېږدي دومره فایده داره چې د سړي او د ښځې جداوالي په دې باندې راځي، تمیز په دې باندې راځي. او دغه رقم انسان چې ژره پرېږدي د انسان وقار او عزت او زینت په دې باندې راځي. لکه عائشه رضی الله تعالی عنها فرمایي وای: الله لری دفاع کوي چې خلک یې شایسته کړي دي په ژرو باندې. نو دا ژره دا د نبی صلی الله علیه وسلم د سنتونو سه یو عظیم لوی سنت دی. او دغه رقم بل د سنتونو د نبی صلی الله علیه وسلم صدا هم دی چې خلکو په هغه باندې عمل پرې ایښی دی. اکثرو چې هغه سلام اچول دي پر هغه چا باندې چې ته پیژنې او کینه پیژنې، دا د نبی صلی الله علیه وسلم سنت دی چې به هر مؤمن او مسلمان باندې سلام اچي. اگر که دا سلام اچول بعضو خلکو په دې باندې مرتب کړی دی او هغه چاته سلام اچي چې دی پیژنې د شناختی، حالانکه شریعت دا وایي چې سلام ته هر چاته اچوه که ته پیژنې او که نه پیژنې. رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي چې تاسو جنت ته نسی داخلېدلی تر څو پورې تاسو مؤمنان نسی، او تاسو مؤمنان نسی جوړېدلی تر څو پورې چې تاسو یو بل سره محبت ونه کړئ. او نبی صلی الله علیه وسلم فرمایي: آیا زه ښودنه تاسو ته ونه کړم په یو داسې عمل باندې چې تاسو هغه وکړئ ستاسو به یو د بل سره محبت پیدا شي؟ نو رسول الله صلی الله علیه وسلم وفرمایل چې تاسو سلام په خپل منځ کې خور کړئ او په سلام خورېدلو سره ستاسو د یو بل سره محبت زیاتېږي. بیا دا سلام اچول په دې باندې ډېر فواید مرتب دي. یو فایده خو دا ده چې اتباع د نبی صلی الله علیه وسلم د سنت راځي، ځکه دا د نبی صلی الله علیه وسلم سنت دي چې په چا باندې سلام اچوي.
دوما فائده دا ده چې په سلام اچولو سره د انسانانو په مابینځ کې محبت زیاتیږي. بله فائده دا ده چې سلام اچولو سره د انسان د ګناهونو مغفرت کیږي. الله رب العالمین په دې باندې د انسان ګناهونه رژي. او بله فائده دا هم ده چې په سلام اچولو سره د انسان اجر الله رب العالمین ورزیاتوي، ځکه چې یو سلام چې څوک پر چا باندې واچي الله رب العالمین دته لس نیکي ورکوي. او د آدابو د سلام صدا دی چې انسان به کوشش کوي چې دی اول چاته سلام واچي. او د بل د آدابو د سلام صدا دی چې ناس دی سړی ناست وي څوک ولاړ وي نو اولاړ دی پر دې ناس باندې اچي، او څوک ولاړ دی بل څوک روان دی او روان دی پر دې ولاړ باندې اچي. کوچنی دی په عمر کې کم دی هغه دی پر لوی عمر والا باندې اچي، لږ کسان دی هغه دی پر ډیرو کسانو باندې سلام اچي. نو سلام د نبی صلی الله علیه وسلم د سنتونو نه یو عظیم سنت دی. اوس چې څوک به چا باندې سلام واچي دا خو سنت دی، لیکن جواب ورکولی چې دی دا بیا واجب دی، جواب یې ورکوي. او دا غره کم د سلام د آداب او صدا هم دی چې و سړی پر تا باندې سلام واچي نو ته دا غره شایسته جواب ورکه. هغه تا ته وایي السلام علیک، نو تو ورته وا وعلیکم السلام ورحمت الله وبرکات. هغه تا ته وایي چې السلام علیکم ورحمت الله، تو ورته وا وعلیکم السلام ورحمت الله وبرکاته، نو ته ښه دغه څه جواب ورکوه. او بل د نبی صلی الله علیه وسلم د سنتونو څخه یو دا سنت هم دی چې دم کول. دم هم دا د نبی صلی الله علیه وسلم سره ثابت دی، او دا هم د نبی صلی الله علیه وسلم د مبارکو سنتونو څخه یو سنت دی. او حالانکه خلقو دا پر ایشی دی او ډیر خلق د دې څخه غافل دی، او نبی صلی الله علیه وسلم به هم پر خپل ځان باندې دم کوي. قل اعوذ برب الفلق او قل اعوذ برب الناس به نبی صلی الله علیه وسلم پر خپل ځان باندې دم کول، او په دې دواړو صورتونو به دم کوي په ځان باندې. او شریعت کې هم دا دی چې سړی دم کوي په ځان باندې، نو لاسونه دي داسې ونیسي او قل اعوذ برب الفلق قل اعوذ برب الناس دی وای، او په دې کې دی چوکي او بیا دې پر خپل ټول بدن باندې را تیر کی. بیا د دم کوونکي د فاره هم دا په کار دي چې هغه اخلاص وکي په دم کولو کې، او دا غ رقم دی دی الله رب العالمین باندې خپل یقین زیات کی او توکل دی الله رب العالمین باندې وکي او دم دی وکي. او څوک چې دم طلب کوي پر چا باندې چې دم کیږي دا غ د پاره هم دا کول فکار دی چې هغه دا یقین وساتي او دا عقیده وساتي چې نفع رسونکي او ضرر رسونکي یو الله رب العالمین دی، او دا دم چې زه کومه او یا طبیب ته زور زمه یا په دوا باندې علاج کوم دا ټول اسباب دی، نفع رسونکي چې دی هغه یو الله رب العالمین دی. بیا دا دم کول چې دی دا دم هم دا به داسې دم وي چې هغه به د الله پاک په کتاب باندې کیږي یا د الله رب العالمین په اسماء او صفاتو سره به وي، او دا دم به په کلام عربي باندې وي.
ځکه علما د دم د پاره دا شروط ذکر کوي. هغه شروط داري چې دا به د الله پاک په نومونو او صفاتونو باندې به وي، او دا به په لغت عربي باندې وي، او د دې دم د پاره به یو معنا وي، داسې بې معنا دم به نه وي. نو دم کول چې دي دا هم د نبی صلی الله علیه وسلم د عظیم سنتونو څخه یو سنت دی، او حالانکه پر دې باندې ډیرو خلکو عمل پرې ایښی دی. بل د نبی صلی الله علیه وسلم د سنتونو څخه یو دا سنت هم دی چې الاستئذان، کله چې ته د انسان یو کور ته ځې یا د یو ملګري یو کامرې ته داخلیږې، نو ته به د هغه څه اجازت غواړې. لکه قرآن کریم کې الله رب العالمین فرمایي: یا ایها الذین آمنوا لا تدخلوا بیوتا غیر بیوتکم حتى تستأنسوا وتسلموا على اهلها. هغه کسانو چې تاسو ایمان راوړی دی، تاسو مه داخلیږئ کورونو ته چې هغه ستاسو کورونه نه وي، تر څو پورې چې تاسو اجازت وغواړئ او سلام پر دې کور والا باندې وانه چوي. بیا چې انسان یو کور ته ورځي، نو درې واره به دې اجازت غواړي، ځکه رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي چې اجازت چې دی هغه درې واره دی. انسان بدری واره اجازت غواړي. وز دا استئذان څخه بغیر چې خلک نه نوځي، د دې حکم داري چې دا حرام دی، بغیر اجازت د چا په کوټه باندې داخلېدل، د چا په کور باندې داخلېدل دا حرام دی. او حکمت په دې کې چې په دې استئذان کې په دې اجازت غوښتلو کې، نو په دې کې ډېر حکمتونه دي، ځکه چې شریعت دا امر کړی دی انسان ته چې ته د خپل مور کمرې ته ورځې، لا ته اجازت غواړه بیا داخلېږه. انسان ته دا امر کړی دی شریعت چې ته د خپلې ښځې خونې ته ننوځې، هم اجازت غواړه بیا داخلېږه. نو حکمت یې په دې کې دی چې ته د خپلې ښځې کمرې ته داخل سې، الله دې نه کړي چې ته دا په یو داسې حالت کې ونه وینې چې هغه یو بد حالت وي، چې هغه سبب د جداوالی وګرځي ستا او د دې په منځ کې. یا د یو ملګري کامرې ته داخل سي بغیر اجازت، داسې نه چې هغه کپړې ایستلي نه وي او ته ورته ګورې، دا هغه رقم چې ته د خپل مور خونې ته داخلېږې، نو داسې نه چې ته داسې یو غلط حالت کې دا ونه وینې، نو ستا به بیا نفرت پیدا سي. بیا په اجازت غوښتلو کې انسان چې د چا کور ته ورځي اجازت غواړي، نو په څه طریقه به یې غواړي؟ اول داری چې انسان ورسي، نو د دروازې مخ ته دې نه درېږي، داسې نه چې هغه دروازه خلاصه کې او بیا به د ده نظر پر کور باندې ولګېږي. او دا هغه رقم چې انسان اجازت کور ته ورسي، نو په آرامه دې دروازه وټکي، داسې نه چې دی په زور زور باندې دروازه ټکي، او دا هغه رقم دی دې سلام واچي، او دا درې واره سلام اچولو په دې کې دا هم حکمت دی چې یو سلام دی واچي، نو دا سلام د استئذان دی، اجازت غوښتلو دی. دوم سلام د دې دی چې آیا زه داخل سم که نه سم در داخل. دریم سلام د دې دی چې بلان ده ته حکم وسي چې بس اجازت نسته واپس. نو الله رب العالمین دې موږ تاسو ته په دې د نبی صلی الله علیه وسلم په خواږه سنتونو باندې د عمل کولو توفیق راکړي. د نن پروګرام فایته ورسید، راتلونکو پروګرام پورې مو په لوی الله باندې سپارم. واخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمین.